استاد نجیب منلی اصطلاح هم په لیکې او هم په ژبه کې مختلف ډولونه لري. کله چې په عادي ژبه کې وایو په اصطلاح ژورنالیست، نو ممکن منظور هم دا یې چې ژورنالیست خو نه دی خو خلک ورته ژورنالیست وایي. له دې نه رانیولې تر علمي اصطلاحاتو پورې معنا پکې متفاوته ده. کله چې علمي مصطلحات وایو، ادبي مصطلحات وایو، نو منظور هم معمولا دا یې چې ځینې کلمې دي یا ځینې ترکیبونه دي چې په یو خاص علم کې د پوهې په یو خاصه ساحه کې یوه خاصه معنا لري. مثلا روایت په دینی ژبه کې، په دینی ادبیاتو کې یوه معنا لري، او روایت په ادبي اصطلاحاتو کې یوه بله معنا لري. یو بل اړخ یې هم سته د اصطلاحاتو، لکه ارواښاد محمد ګل نوري یو کتاب لیکلی و ډېر پخوا، 1980 کاله پخوا، چې پښتو اصطلاحات نومېدو، لکه چې په هغه کې بیا د ژبې یو خاص فرم چې متل نه دی، عادي کلمه هم نه ده، البته خپل بیل جوړښت لري، هغه یې د اصطلاح په نامه نومولی و. فرضاً لوټه ژدول او تر اوبو تېرېدل. نو اصطلاح کلمه مختلف اړخونه لري، مختلف تعبیرونه لري. ځینې خلک بیا معمولا هغه کلمه چې لغوي معنا یې وایي خو ځینو خلکو د یوه بل شي لپاره استعمال کړي او هلته یوه بله خاصه معنا پیدا کړي، هغه ته هم اصطلاح وایي. نو دغو ټولو اړخونو ته په پام سره ته به د اصطلاح کلمه څنګه تعریفوي؟ لکه ډېر هغه مفاهیم چې پولی معلوم نه دی، اصطلاح هم داسې یو مفهوم دی چې تعریفول ډیر ګران دی. که موږ د خپلو ملایانو رسم ته ورواوړو نو وایي چې دغه شی په لغت کې دې ته وایي او په اصطلاح کې دې ته وایي. د دې معنا دا ده چې هغه کلمه چې ویل کیږي د عربي ژبې په جوړښت کې، هغه مفهوم چې دا کلمه ورپورې تړل شوې ده یو شی دی، مګر د عربي کلمې د درې ټکو یا څلورو ټکو نه جوړیږي او په صرف کې د هغې شکل هم بدلیږي او معنی هم بدلیږي. نو هغه معنی چې په هغې باندې واقعا کارول کیږي، د هغې معنی نه چې واقعا د په دغو درېو تورو کې نغښتې ده فرق کوي. نو ځکه هغوی د لغت او د اصطلاح تر منځه فرق کوي. زموږ په ژبو کې له یوې خوا موږ کلمات لرو چې هغه ساده کلمات دي، د دغو کلماتو د ترکیب نه جمله جوړیږي، چې جمله په خپل ذات کې که داسې ساده یې ووایو یو کامل مفهوم افاده کوي. مګر علاوه د دې نه همدغه کلمات کله کله سره ترکیب شي او د هغې نه د جملې یو جز جوړیږي. زمونږ د پښتو ډېره ساده جمله فاعل مفعول فعل دی، زه ډوډۍ خورم، په دې کې کېدای شي چې یو جز یا دوه جزه غایب واوسي. زه خورم، ډوډۍ خورم، خورم، زه ډوډۍ بیا امکان نه لري. نو دغه د زموږ د جملې جوړښت دی. خو کله که ووایم چې زه سړه ډوډۍ خورم، سړه ډوډۍ یو ترکیب دی او دغه ترکیب کېدای شي چې کله کله په همدغه شکل ډېر ځله استعمال شي، په هغه وخت کې نه اصطلاح جوړیږي. اصطلاح زموږ د دغه تعریف د مخې نه یو سنتګمي جوړښت دی، نحوی جوړښت، نحوی جوړښت دی. سنتګم تاسو پوهیږئ چې په وینا کې هغه ترتیب دی چې ټول کلمات باید په هماغه ډول سره وویل شي چې د ژبې لوستونکي یا ویونکي هغه د ژبې د یو برخې په صفت ومني. که زه ووایم زه ډوډۍ خورم، دا د ژبې عادي ویونکي د پښتو د یوې وینا په صفت مني. زه خورم ډوډۍ د پښتو یو عادي ویونکی دا د یوې پښتو عادي جملې په صفت نه مني. نو دغه سنتګمي جوړښت هغه جوړښت دی چې د ویونکي لپاره د منلو وړ وي. کله چې دغه سنتګمي جوړښتونه خپل مستقل هویت واخلي او په همدغه بڼه کارول کیږي، پرته له دې چې موږ وکړای شو چې د هغې د اجزاو د مخې د مجموعې په مفهوم باندې وپوهیږو، نو دلته اصطلاح رامنځته کیږي. یو مثال به یې واخلو، ښکته پورته کیدل. دلته موږ کته لرو، پورته لرو او کیدل لرو. ښکته هغه څه دي چې د یو مشخص معیار نه لاندې راځي، پورته هغه څه دي چې د یو مشخص معیار نه پورته راځي، لوړ راځي. او کیدل په پښتو کې د حالت فعل دی، د حالت د بدلیدلو فعل دی. نو ښکته پورته کیدل کیدای شي چې پاڅېدل او کیناستل شي، مګر که موږ وایو چې په دې کوڅه کې ښکته پورته کیږي، معنی یې دا ده چې یو خوا بل خوا ځي. یا د شاوخوا کې ښکته پورته کیږي، معنی یې دا ده چې یو خوا بل خوا ځي، ګرځي، ګرځي را ګرځي. نو
د خطه پورته او کېدل نه مونږ دغه د ګرځیدلو او راګرځیدلو مفهوم نشو اخستلای مګر دغه مفهوم په پښتو ژبه کې شته نو دلته یو شی ترسی شو چې معمولا هغه څه چې په ژبه کې اصطلاح ورته وایو ممکن هغه لغوي معنا پکې نه وي لکه تاسو چې د دینی علماو له قوله وویل چې دوی په خپلو ادبیاتو کې په خپلو لیکنو کې د لغت او د اصطلاح فرق کوي استاد منلی پر لغت کې اصطلاح سوله سره کول معنا شیندي او سوله سره کولو نه مقصد دا دی د اصطلاح په کلمه کې چې له ځینو کلماتو چې یو بل تعبیر واخیستل سي او په دې اتفاق وسي په دې صلاح سره وسي چې له دې نه دې یوه بله معنا واخیستل سي لکه تاسو ویل چې ښکته پورته کیدل ښکته پورته کیدل که لغت ته کو نو ښکته یوه معنا لري پورته بله معنا لري نو دا سړی باید نه پیژم بام ته وخیژي وله بام را کوز سي دغسې یو مفهوم به وي پکې د لغت په حساب خو ښکته پورته ګرځي موږ په د لغوي معنا یې نه اخلو بلکې د دغو کلمو له یو ځای کېدو نه مو یوه بله معنا اخیستې ده په دې مو صلاح سره کړې ده چې له دې نه یوه بله معنا واخلو لغوي معنا نه اصطلاحي معنا دا خو یو شی سو خو کله چې بیا علمي اصطلاحات وایو په هغې کې بیا فکر کوم یو څه فرق لري همدغه مفهوم لري کله چې مونږ ښکته پورته کیدل وایو یا مونږ وایو د کاڼي کرخه یا مونږ وایو د لستوڼي مار دا هغه څه دي چې ترکیب شوي دي بیلابیلې کلمې چې آزادې کلمې دي په خپلو منځو کې سره ترکیب شوي دي او د یو قرارداد په اساس مونږ ورته یو بله معنا منظور کړې ده دې ته ایډیوماتیک معنا وایي یعنې د یوې ژبې د یو ایډیوم یوه برخه ده علمي اصطلاحات په همدغه شکل دي که چیرې مونږ جاذبه واخلو جاذبه په عادي ژبه کې په عادي عربي کې زموږ ژبه هم دا کلمه راغلې ده د دوو شیانو ترمنځ عاطفي کشش دی مګر په فزیک کې همدغه جاذبه د دوو اجرامو ترمنځ یا د دوو کتلو ترمنځ فزیکی کشش دی نو دلته هغه اصطلاح چې په علم کې استعمالیږي او هغه اصطلاح چې په عادي ژبه کې استعمالیږي په معنا کې سره توپیر دی مګر دغه معنا قراردادي معنا ده خو له یو سره خو ټولې کلمې قراردادي دي ټوله ژبه قراردادي ده ټوله ژبه قراردادي مګر دغه توپیر دلته که چیرته مونږ په فزیک کې وایو اوبه او که چیرته مونږ په عادي ژبه کې وایو اوبه شاید چې د اوبو شاوخوا مفاهیم چې تدایی کیږي بیل ووسي مګر موجود هم هغه یو موجود دی مګر که چیرې مونږ په فزیک کې برېښنا وایو او په ژبه کې برېښنا وایو د دې دواړو ترمنځ فرق دی او دغه فرق بیا هم یو قراردادي فرق دی او دغه په فزیک کې مونږ ته یو اصطلاح ویلی شو استاد منلی د همدې خبرې په ارتباط اوس موږ په کیمیا کې کی وایو اوبه نو خامخامو منظور ورنه دی چې دا یو داسې مرکب دی چې دوه اتوم هایدروجن او یو اتوم اکسیجن په جوړښت کې شامل دی خو دغه اوبه چې موږ یې څښو په دې کې ممکن نور عناصر هم وي ممکن مالګه هم وي لیکن د کیمیا له نظره دغه ګلاس چې مالګه هم پکې ده او زه ورته په عامیانه ژبه کې اوبه وایم د کیمیا له نظره دا اوبه نه دي دا لا یو بل شی دی ځکه چې مالګه هم ورګډه ده هغه تعریف پکې صدق نه کوي نو په دې حساب کله چې وایو علمي اصطلاحات منظور خامخه د کلمو هغه استعمال دی چې صرف په هغه علم کې کیږي کله چې وایو علمي اصطلاحات ستاسو خبره بیخي دقیقه ده د کلمو هغه استعمال دی چې په یو خاص علم کې د یو ډیر خاص مقصد د افادې لپاره کیږي په عادي ژبه کې کلمات دومره دقیق نه وي مګر په علم کې کلمات یو فورمالیزم ته ضرورت لري یو کلمه باید په هر ځای کې چوي په هر شرایطو کې چې وی همغه یو مفهوم افاده کی نو د دې په خاطر علمي اصطلاحات یو څه محدود وي او لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړله زما د پاره او به هغه څه چې ما په ګلاس کې دي یا هغه څه چې په لختي کې روان دي یا په سیند کې روان دي مګر د یو کیمیا په د پاره یوازې همدغه ترکیب چې تاسو ورته اشاره وکړه دوه هایدروجن او یو اکسیجن دغه اوبه دي او که چیرته دوه اکسیجن او دوه هایدروجن سره یو ځای شي بیا هغه ته په علمي اصطلاح کې هم درنه اوبه وایي یعنی اوبه دي مګر عادی وبنه دي نو دلته دا خبر شته چې په علمي اصطلاحاتو کې تر هر څه مهم هغه څه دي چې ټوله علمي ټولنه باید د اصطلاح په معنا کې سره هم نظر ووسی او هغه مفهوم چې په کې افاده کیږي هغه مفهوم باید د تعبیر وړ ونه ووسی خو استاد من لیکه ژبې تراسو کله چې موږ اصطلاح وایو معمولا مو یو کلمه منظور نه وي اوس ګوري موږ وایو چې ل زانو کټوري غشتل
دلته کبه دی جبل نظر ورسو دا یو داسې شبنه جوړش دی چې په مصدر بدلیږي. ډیر ځله اته لیکون کې لیکوال د اصطلاح او د متل په فرق کې اشتباه وکي. یو ورځ استاد سمیم صاحب ویل وی متل جمله ده په مصدر نه بدلیږي اصولا، یا اصل مصدر نه دی خو اصطلاح په مصدر بدلیږي، او که په اصلي شکل لیکو په مصدر به لیکو. پلانای لزانو کټوري غواړي دا ویلی سو، لیکن کی لیکو اصلي شکل معرفي کوو نو لیکو بچی لزانو کټوري غشتل، لوټه ژدول او تر اوبو تیرېدل، کته پورته کېدل په مصدری شکل به لیکو. د مصطلحاتو هغه یوه برخه، خو په دې شکل په تعریف کې دا ځانګړنه هم شاملولی سو چې په اصلي حالت کې په مصدری باندې لیکل کیږي، لیکن کله چې اوبو وایو او علمي اصطلاح بولو هلته بیا د مصدر سوال نه پیدا کیږي. په ژبه کې هم دغه تعریف چې تاسې ورک نه جامع دی نه مانع دی، په دې معنی چې کامل تعریف نه دی. اصطلاح ضرور نه ده چې د فعل ځای ونیسي. تاسې مثال ورکړه لوټی خودل او لو اوبو تیرېدل، دا سی ده، دا د فعل ځای نیسي. مګر ځینې اصطلاحات چې د فعل ځای نیسي، ښکته پورته کېدل، په چا سر رنګول، لوټی خودل، تر لوبو تیرېدل، په چا ځان نه پویول، دا هغه اصطلاحات دي چې د فعل ځای نیسي. مګر اصطلاحات کېدلی شي چې د صفت ځای ونیسي. د انځر ګل، د کاڼي کرخه، د لستوڼې مار، مۍ وریجې. اصطلاحات کېدلی شي چې د نوم ځای ونیسي، د مرغۍ پۍ، د خبرو ژرنده. اصطلاحات کولی شي چې د قید ځای ونیسي، په لوی لاس، لاس په لستوڼی. اصطلاحات کېدلی شي چې په جمله کې د مکان ځای ونیسي، دکن، تاترین، د تورو بوتل. اصطلاحات کولی شي چې د وخت ځای ونیسي، نن سبا، شپې ورځې، توره خړه. نو دغه تعریف چې تاسو ورکړئ چې اصطلاحات د فعل ځای نیسي او د فعل په بڼه راځي، فکر کوم چې دا د اصطلاح یوه برخه ده، کامله تعریف نه دی. کامل تعریف چې لکه موږ چې وایو کېدای شي دغه وسي چې هغه سنتګمي جوړښت دی چې د جوړښت معنی د اجزاو نه په منطقي ډول نه استنباط کیږي. که زه ووایم د بام سر ته ختل، دا یو سنتګمي جوړښت دی، د بام سر ته ختل. دغه څو کلمات چې سره په همدې شکل راځي، د هرې کلمې او د ورپسې کلمې ترمنځ یو ارتباط شته او عمومي معنا د دغو کلمو نه ترکیب شوې ده. استاد منلی، که دغه تعریف ومنو او جامع وبولو، نو کله چې بیا اوبه د کیمیا د علم د یوې اصطلاح په صفت معرفي کوو، هغه خو نحوي جوړښت نه ده، هغه خو سنتګمي جوړښت نه ده. ساده سنتګمي جوړښت دی، یعنی یو نوم دی چې د جملې په یو ځای کې راځي او خاص مفهوم خندي، د هغې نه بل مفهوم نه خندي. ممکن په جمله کې استعمال هم نکو، ځکه زه وایم چې ضرور نه ده چې سنتګمي جوړښت و بولو. ان په خپل ذات کې سنتګمي جوړښت دی چې بیا موږ په جمله کې نه استعمال وه بیله خبره. نه خو بیا ټولې کلمې هم دا خصوصیت لري. استاد منلی، که داسې ووایو چې اصطلاحات له لویه سره په دوه ډوله ویشلی سو، یوې علمي اصطلاحات دي چې هغه یو بیل تعریف لري، هغه ممکن ترکیبي کلمه یي یا نه یي، خو د یوه علم د حوزې د کسانو لپاره یو خاص مفهوم لري چې دوی ورباندې اتفاق کړی. که علمي اصطلاحات وی خواته کو، او هغه اصطلاحات چې له علم سره، له خاص علم سره تعلق نه لري او په عمومي ژبه کې موجود دي، هغه بلې خواته کو، دا به د موږ تعریف اسانه نه کړي په هیڅ ډول، ځکه چې مونږ په عادي ژبه کې هم داسې اصطلاحات لرو چې هغه له یوې کلمې جوړ دي. سپیره، ستومانه، د خپه په معنا باندې، دغه سیدر، غوړ. یو سړی چې غوړ ګرځي، هغه مقصد دا دی چې ځان په غوړی غوړ کړی دی. هغه جوړښتونه چې د هغې له اجزاو نه د ټول جوړښت معنا ته نشو رسېدلی. که د اصطلاح له تعریفه راسو، د اصطلاح نقش ته، وظیفې ته په ژبه کې، د اصطلاح نقش څنګه توضیح کوي؟ اصطلاحات کله د توصیف دپاره کارول کېږي، د یو شي په باره کې معلومات ورکوو، کله د مبالغې دپاره کارول کېږي، یعنی غواړو چې په یو شی باندې زیات فشار واچوو، او کله د تخفیف دپاره کارول کېږي، یعنی غواړو چې یو شی لږ نرم کړو. کله چې د یو خیرن شي خبره کوو، چاته وایو ګل دې په مخ. دا ګل دې په مخ اصطلاح په خپل ذات کې هیڅ معنا نه لري، مګر د دې معنا دا ده چې اوس داسې یو خبره کوم چې د دې وړ نه ده چې ته یې واورې، مګر مجبوریت ما دې ته هڅوي چې زه تاته دا خبره وکړم. وبه یې نه منې، دا په دې معنا ده چې چا خبره کوم هغه د منلو خبره نه ده، ډیره مبالغوي خبره ده، مګر واقعیت دی، ما په خپلو سترګو ولیدل. دلته زه شهادت ورکوم چې هغه څه چې زه یې وایم هغه رښتیا دي، په خپل ذات کې ما په خپلو سترګو ولیدل کومه خاصه معنا نه لري، مګر د ما په خپلو سترګو ولیدل په اصطلاح کې د جملې په ترکیب کې داسې یو نقش لوبوي چې ستا توجه زما
ورسته خبر تراری او اوریدون کې دې ته تیاری چې دا خبره و منی مستند یو بولی او سم یو بولی مستند یو بولی او سم یو بولی استاد منلای دې اصلاحاتو دې جوړېدو میکانیزم څنګه دې پدې سکه څو ویل غواړي څنګه جوړیږي مونږه دو ډوله کلمې لرو یا هر کلمه دو ډوله نقشونه لري یو شی ته یو موجود ته یو مفهوم ته مستقیمه اشاره ده مثلا کزوایم کتاب نو کتاب په خپل یو فیزیکی موجود دی زه کولای شم چې هغه ته اشاره وکم مګر که زه کتاب په یو بل معنا استعمال کوم د لوستلو په معنا استعمال کوم د سواد په معنا استعمال کوم د آسمانی کتاب په معنا استعمال کوم دلته د هغه اصلي معنی ترڅنګ یو کنایه هم رامنځته کیږي په استعاری ډول باندې دغه مفهوم استعمالیږي په اصطلاحاتو کې همیشه دغه استعاری بڼه اهمیت لري له استعاری نه مطلب د استعاری عام مفهوم دی یعنی مجاز کیدای شي مونږ د غږونو په آهنګ باندې یا د غږونو په سجه باندې یو اصطلاح جوړ کړو لکه شین زرغون کیدای شي چې مونږ د یو د وینا د لحن په اساس باندې یو اصطلاح جوړ کړو لکه لاس پلستونی کیدای شي چې مونږ د معنا د لحاظه یو جوړښت جوړ کړو یو جملوي جوړښت جوړ کړو لکه لوټي خودل او لوبو تیرېدل ځینې کلمات خپل ذاتی مفهوم چې لري د هغې تر څنګه څنګځن مفاهیم هم لري لکه لوده مونږ د احمق د بېکاره د یو چا دپاره چې هغه په خبره نه پوهېږي استعمالوو مګر بیا وایو چې لوده کار یې وکړه دلته د لوده کار کول بیا هماغه د لوده ضمني معنا ده زمینی معناګان د خپل د کلمې سره چې تړلی معناګانی دي هغه هم د اصطلاحات زګیدل لپاره کار ورکی د بل خونه د مفاهیمو سره یو ځای کېدل د لستونی مار هغه مار د چپلسونی کې د توت کړي د بیرته تا خوري په دې معنا چې تا ور سره خکړی دي او تا ته بد رسیږي د مرغۍ پی نه لري مګر د دو مفکورو مرغی او د پی ترمنځ یو اتحاد جوړ شوی دی د مرغی پی د یو نایاب شی په معنا باندې نو دا د اصطلاحاتو په جوړښت کې دغه اصول کارول کیږي د اصطلاحاتو په جوړښت کې په پښتو ژبه کې څو عناصر ډیر زیات کارول کیږي یو رنگونه پکې ډیر زیات راځي یو د بدن برخه پکې ډیر زیات کارول کیږي سر چټول غړغړول لاس وهل او یو حیوانات پکې ډیر زیات کارول کیږي د بوټو برخه پکې تقریبا کمه ده ځینې اصطلاحات داسې دي چې هغه که څه هم اجزای سره یو دي مګر په معنا کې فرق دی سری سترګې ګرځېدل معنا دا ده چې له چا نه نه وېرېدل له چا حیا نه کول په چا سترګې سری کول معنا دا ده چې هغه ژړول کیږي او چا ته سترګې سری کول معنا دا چې هغه ته چا نیت بد کړی دی چا ته سر سپینول څوک چې د پښتني فرهنګ سره روغ دي نه وي هغه د دې اصطلاح په معنا نشي پوهېدلی دا په دې معنا ده چې یوه ښځه ده یو ماشوم ته یې ورکړې ده او همدغه ماشوم ته تر څو چې دا لویېږي او بیا د واده کیږي هغه ورته ناسته وي سر ورته سپینوي یا د حافظ غنډاري فکر کوم چې غیر له پښتني جامعې نه په بل ځای کې دغه اصطلاح د پوهېدلو وړ نه ده ځکه چې دلته مونږ هغه استعاري مفاهیم چې د حافظ سره تړلي دي ډېر زیات اهمیت لري زمون په ټولنه کې حافظ هغه کس دی چې قران یې زده دی د کې شک نشته مګر هغه کس دی چې سترګې یې ړندې دي یا یې دید ډېر کم دی نو کله چې مونږ حافظ وایو د حافظ زموږ اکثر مقصد ړوند سړی وي او د حافظ غونډاري هغه څه دي چې مونږ یې بې له نښې نیولو او بې هدفه ګزارو یو له نورو اصطلاحات دي چې هغه کیدای شي چې په ډېرو ژبو کې سره یو شان واوسي مثلا د زما چې کومې ژبې زده دی په ټولو کې مې مندلې دي لاس مینځل د یو شینه لاس مینځل یعنی د هغې نه صرف نظر کول د هغې نه تېرېدل تور په سپین یعنی په لیکلي ډول لاس او پخې کول خواري کول زحمت کول زحمت ایستل اور او اوبه سره نه جوړېدل نو دلته یو لړ هغه استعاري چې بدیهي ډول د فزیکي دنیا سره تړلې دي هغه کېدای شي چې د بېلابېلو ژبو او فرهنګونو ترمنځ یو شان وي او ځینې شان بیا په خپله د فرهنګ سره تړلې دي چې هغې کې هم هغه فزیکی موجودات چې په نظر کې دي شاید پرځه کې پیدا نشي کړی چې موږ مې وریجی وایو مې وریجی زمنګ د ټولنې سره تړلې دي ځکه چې زمنګ په ټولنه کې مې وریجی سره یو ځای پخېږي په ځین نور ټولنې کې شاید مې وریجی سره بیر بیل پخې شي نو لته مې وریجی نه جوړیږي نو په مجموع کې چې اوس بیرته خپل د بس سره ټول کو اصطلاح د کلماتو هغه ترکیب دی چې د اجزاو نه ټوله معنا ناخستل کیږي او هغه معنا چې تنه خسل کیږي هغه اکثره د اجزاو
سره مستقیم تړاو نه لري. په هنر کې په ژبه کې د دغو اصطلاحاتو کارول د ژبې د ښکلا دپاره او د ژبې د تنوع دپاره یو ډېر مهم اصل دی، مګر اصطلاحات باید داسې وکارول شي چې خلک پرې پوه شي، داسې نه چې هسې د اصطلاح دپاره وکارول شي.